سلام مینه درنښت مې ومنئ. هیله ده چې ټول به ښه وئ، روغ جوړ خوشحاله به وئ. نن راغلي یو تفریح دپاره قرغې ته او یو ښکلې هوا ده، ښکلی موسم دی، شاعرانه فضا ده. نو فضا ته ورته وخت کې به موږ ته زموږ ګران ملګری هلال مهرات خپل انتخاب کړی غزل را سره شریک کړي. نو په دې هیله چې ستاسو هم د خوښې وړ وګرځي او خوند ترې واخلئ. ډېره زیاته مننه حکمل صاحب. دغه شعر د قدرت الله درمان دی، باید یادونه یې وکړم. شعر دی وایي راشه چې وشلیږي دا غم دغه لانجه ختمه شي، چې په غزل کې مې د تللي کس کیسه ختمه سي، چې مې له ذهنه د مغرور لالي سهره ختمه سي، والله دې وکړي چې مې ټوله حافظه ختمه سي. واه ته بیا وایه. چې مې له ذهنه د مغرور لالي سهره ختمه شي، الله دې وکړي چې مې ټوله حافظه ختمه شي. زما به څنګه ستا له یاده شي خالي ککرۍ، زما به څنګه ستا له یاده شي خالي ککرۍ، زما به څنګه د دې درد سره رشته ختمه شي. او په کال کې اکمل استاد وایي په کال کې یو ځل یو ځای شو، خو نصیب ته ګوره غلی شه نه کېږي او مه کوه که شپه ختمه سي. بیا وایه. په کال کې یو ځل یو ځای په کال کې یو ځل یو ځای شو، خو نصیب ته ګوره غلی شه نه کېږي او مه کوه که شپه ختمه سي. ما وې په نیمه لار مې پرېږده په ناز یې ووې، په ډرامه کې چې جالبه شي صحنه ختمه سي. بیا وایه. ما وې په نیمه لار مې پرېږده په ناز یې ووې، په ډرامه کې چې جالبه شي صحنه ختمه شي. په دې وطن کې د نور مینه وشي ژوند دې وشي، په دې وطن کې د نور دا سپېره جګړه ختمه سي. کله ناکله مې زړه وغواړي چې ځان ووژنه، او کله ناکله خو مې دومره حوصله ختمه شي. ډېره زیاته مننه. کینه ز دل دور کن بین که صفا می شود، چشم هوس کور کن چی با حیا می شود، راز بگو با خدا در دل شبهای تار، لطف قبولش نگر چی ماجرا پیش شود. گوش به فرمان حق رسم توکل بود، گوش به فرمان حق رسم توکل بود، تا که قبولش شود خود شنوا می شود. لا و لحب دور کن از دهن مشکبو، لا و لحب دور کن از دهن مشکبو، آیه قرآن بخوان شرم و حیا می شود. لا و لحب دور کن از دهن مشکبو، آیه قرآن بخوان شرم و حیا می شود. دست طمع دور دار از طلب این و آن، دست طمع دور دار از طلب این و آن، آنچه به دو داده است خود مهیا می شود. طاعت تو با ریا گر بودت هوش دار، طاعت تو با ریا گر بودت هوش دار، لحظه غفلت ز تو قهر خدا می شود. میهن بیچاره را سر به سجود آورش. یک بار دیگه بخون. میهن بیچاره را سر به سجود آورش، رهرو احمد شدن راه صفا می شود. رهرو احمد شدن عاشقی درد قشنگی است دوایش نکنید، عشق در دل اگر افتاد رهایش نکنید. گریه مستی و شبگرد تفاوت دارد، هر کی مجنون شد دیوانه صدایش نکنید. در به در دل به هر رهگذر قدر ندانی ندهید، سینه را خانه هر بی سرپایش نکنید. از ازل بوده تا روز ابد خواهد بود، حیف آن خانه که با عشق بنایش نکنید. حضرت عشق عزیز است از این رو سخت است، حاکم دل شود و جان فدایش نکنید. حضرت عشق عزیز است از این رو سخت است، حاکم دل شود و جان به فدایش نکنید. یک جهان دین جهان مانده به دهکار به عشق، یک جهان دین جهان مانده به دهکار به عشق، گله نیست شما نیست ادایش نکنید. تازگی ها و گمانم حال و هوایش خوش نیست، می رود عشق اگر چاره برایش نکنید. نام خدای بخشنده مهربان. نازنین ما به ناز تو جوانی داده ایم،
دیگر اکنون با جوانان ناز کن با ما چرا. وقت که با این عمرهای کوته به اعتبار، وقت که با این عمرهای کوته به اعتبار، این همه غافل شدن از چون من شیدا چرا. شور فرهادم بپرسش سر به زیر افکنده بود، ای لب شیرین جواب تلخ سربالا چرا. ای شب هجران که یک دم در تو چشم من نخفت، این قدر با بخت خواب آلود من لالا چرا. آسمان چون شمع مشتاقان پریشان می کند، در شگفتم من نمی پاشد زهم دنیا چرا. در خزان هجر گل ای بلبل طبع حزین، خاموشی شرط وفاداری بود غوغا چرا. شهریار را به حبیب خود نمی کردی سفر، شهریار را به حبیب خود نمی کردی سفر، این سفر راه قیامت می روی تنها چرا. تشکر. د ګل خایسته ځواني جانانه تا ته چیرته رسي. د ګل خایسته ځواني جانانه تا ته چیرته رسي. سپرلی که ډیر په تا وریږي ما ته چیرته رسي. د انتظار د ډیوې ژوند یوه سلګۍ پاتې ده. د انتظار د ډیوې ژوند یوه سلګۍ پاتې ده. که ډیره هم راکاږي ساه سبا ته چیرته رسي. قاري صاحب دا تا ته وایي ښه وایي ته د خپل ځان له غمه مرې زه د جانان له غمه. ته د خپل ځان له غمه مرې زه د جانان له غمه. زاهده ستا ثواب زما ګناه ته چیرته رسي. زه د بیا به یې درته وایم وایي ته د خپل ځان له غمه مرې زه د جانان له غمه. ته د خپل ځان له غمه مرې زه د جانان له غمه. او زاهده ستا ثواب زما ګناه ته چیرته رسي. زه د ژوندون ځپلی، زه د ژوندون ځپلی، زه د هر ستم ځپلی. زه د ژوندون ځپلی، زه د هر ستم ځپلی. زما د ستړي زړه آواز دنیا ته چیرته رسي. دا شعر د منګل استاد دی.